پکالی جنو یونیورسٹو کے نن سبا د کو ایجوکیشن بنوم باندې کوم حالات شروع دي کتا سو وګورینو تاسو به هم ډیر زیات خپشه نن سبا کوم تاسو وګورونو د روشن خیالي په فکر کې زین خلک دومره مخ کې تللی دي چې خپل لورګانې په هاستلونو کې په یونیورسٹو کالی جنو کې هلته په هاستلونو کې د هغوی ایڈمیشن کوي مې د هغوی نه ځان هم نه خبروي چې هغوی په هاستل کې یا یونیورسٹی کې څه کوي د هغوی زندگی څنګه روانه وي هغوی کوم ځای ته چکر وخی یا د هغوی نور اکټیویټیز څه وي نو نن به په دغه باندې خبر کو تاسو سره د ثبوت په تور باندې اوس ویډیوګان هم شریکوم زکه چې منکله هم داسې حالات په اړه کې خبر کو داسې یو ایشوز باندې تاسو سره معلومات شریکوم نو زیات خلک دا ابجیکشن کوي چې تاسو زیات ویډیوګان داسې بیهوده او غلط خلکو په اړه کې دینو قدرمنو دا معلومات زکه مونږ تاسو سره شریکول ضروری ګڼو چې تاسو خيار شئ زمونږ هر ویډیو د دې پښتني معاشري په سرکل باندې وي نو درنو دوستانو سوره جوړان دي مونږ ته چای ویډیو راولې کله چې دا یو کالج ویډیو دا د اسلامي کالج چې کوم د پاکستان لاهور سره تعلق لري د هغې یو ویډیو او په دغه ویډیو کې دل کېږي چې یو پوخ عمر سړی سره چې اخکاری استاد دی یا پروفیسر دی یا دغه کالج یا یونیورسټي سینیئر دی هغه سره یو انجینر پغې کې پرته ده ناروا کارونه به هم کړي وي ځکه چې یو پردی جینۍ یو چا سره پغې کې پرته وي نو هغې سره به بیا نور څه کار کوي دا لومړی واقعه نه ده داسې نور واقعې هم موږ پخپله لیدلی دي چې د یونیورسټۍ جینۍ د یونیورسټۍ هلک ځان سره په چکر باندې بوتلي کله یې مري ته بوځي کله یې اسلام آباد ته بوځي او یا داسې مختلفو ځایونو ته چکرې ورکوي دغه جینۍ بیا چې د دومره خرچو عادت واخلي نو هغې ته بیا په کور کې کمو خرچو باندې وخت تېرول خوند نه ورکوي د دې دپاره هغه بیا هر قسم بې شرمۍ ته لاس اچوي نو د دې ویډیو په توسط مې تاسو نه دا خواست دی چې تاسو په خپلو بچو باندې سخت نظر وساتئ او د هغوی هر قسم ضرورت پوره کوئ د هغوی خیال وساتئ ځکه چې که د داسې غلط اړخ ته ستاسو بچی متوجه شو یا لاړو نو بیا کنټرول کول ډېر زیات ګران دي که هغه هلک وي که جینۍ او جینۍ خو بالکل په یونیورسټۍ کې په هاسټل کې داخلول نه دي پکار.